بسم الله الرحمن الرحیم ګران کتون کو زری بیا تاسو خوب دوست تاسو خوب ملګری ملک سلطان تاسو سره د آزاد نیوز په شمه حاضر ده قدر منی عزتمندو بیا د یو نیوی میل مسره د یو نیوی کینیډیټ سره مونږه حاضر یو قدر منی عزتمندو څنګه تاسو ته پته ده چې په دې وخت کې د الیکشن چې کم سومرم کینیډیټ چې هغه خپل حالې ځلې وکړي او د هلو ځلو هغه اینډ چې کم دی هغه بالکل ان قریب ده او ډیر زر به چې کم دی اوس دا فیصله هم وشي چې عوام د چا په حق کې دی او دا جیب ته صحرا او دا پټکې د چا په سر سجاویږي قدرمن عزتمندو زموږ سره نن په سټوډیو کې موجود دی د عوامي نېشنل پارټۍ یو اهم او یو ډېر دروند او ډېر خوږ شخصیت د کاټ پخري کاټلنګ زموږ سره موجود دی الحاج فضل الرحمن بنیامین صاحب چې دا سره به د هلو زلو اوالو سره دا نن چې کم کمپینونه وي کول یاد دینه مخکې وکړل دا غي په سر به دا سره گفتگو چې خپل جاری ساتو زموږ سره اوسه آزاد ون نیوز سره اوسه تاسو په کمپین کې دا تاسو ګرځې دی دا تاسو چې کمی حالې زلې وکړي دا تاسو چې کمی ستړي وکړي تاسو د پارټۍ ورکرانو مختلف تاسو د تنظیم چې څومره ورکرانو ټول تاسو سره حالې زلې وکړي تاسو ته څنګه محسوسیږي چې آیا دا الیکشن بالکل ان قریب راغی نو تاسو ته د خپل ستړي چې کم دی نو کم رنګ راوړي تاسو څه وایي چې آیا دا روان سهره چې کم دی دا بس تاسو په سر سجاو شي بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نامه د خدای چې ډیر زیات بخون کې مهربانه دی زه شکریا ادا کوم د آزاد ون نیوز شیشه او امید لرم چې زما دا پیغام به عوامو ته او خصوصا د کاټلنګ تحصیل اولس ته او د دې سره سره په بهر ملکونو کې چې زموږ څونه مسافرونه دي نو هغې ته به هم دا پیغام ورسي او زه هیله لرم چې زه به انشاءالله تعالی د خپل عوامي نېشنل پارټۍ د کارکردګۍ په بنیاد باندې چې په دې منطقه کې کومه کارکردګي کړې ده نو هغه د چا نه پټه نه ده او په هغې باندې به زه ستاسو سره خبره کوم که خیری ایدر خان 13 ورځ چې کم دی نو کاټلنګ ته راغی او هغه په کاټلنګ کې یو ډېره کامیابه او یو ډېره تاریخي جلسه وکړه او ډېر په ګڼ تعداد چې کم دی نو د پارټۍ چې کوم ورکر وو هغه هم او عام ولس هم د هغې چې کم دی مرسته وکړه او په هغې کې شرکت وکړو د هغوی د دې راتلو سره او د هغوی د دې د پروګرام کولو سره یا جلسې کولو سره ستاسو په خیال ستاسو په علاقه کې څومره چې کم دی بدلون راغی او څومره خلک چې کم دی واپس چې کم دی نو ستاسو طرف ته رامایل شو ډېر ښه کوشچن دی وکړو دا پارټۍ عوام او پارټۍ او ورکر او تنظیم دا یو د یو کړی یو زنځیر کړی دی بنیادی خبره دا ده چې که تاسو سوچو کې نو دا کم بلایزیشن چې شو دا د عوامي نېشنل پارټۍ تحصیل کاټلنګ تنظیم کړی وو هغه د برې نواله د ښکته د واډ لیوله پورې په دې کې ټول ډېر په ایک سوې کې ډېر په اتفاق باندې ډېر په اخلاص باندې دې د پاره کار کړو او دغه جلسه د کامیابۍ کامیابه شوی صرف نه وه دا د کاټلنګ د تاریخ تر ټولو نه کامیابه پاور شو وه نو په دغه والا باندې تاسو په خپله باندې تعین کولی شئ چې زمونږ مخالفین او زمونږ د کمپین طریقه کار تاسو ته به واضح وي زموږ هم یو د دې ستاسو د شیشې په ذریعه باندې خپل ولس ته نه به ډېر په معذرت سره ویم چې کیدی شي کمپین سبا له اخري ورځ ده ورځ یوه پاتې شوه او زه به لا د اوسه پورې هم ډېرو ملګرو له ډېرو ولس ته او ډېرو کلو ته نیمه رسېدلې نو دا زما چونکې وخت ډېر زیات کم وو او ما خپل وسه پورې کوشش کړی دی چې زه د سهار په 15 بجې پاسم او د شپې په 1 بجې باندې دا تاله چې اوس انټرویو درکوم نو زما په خیال د شپې 1 بجې ده د اوسم زما د کوی برمول یونین کونسل د ملګرو سره د پارټۍ د انتخابي دفتر کې ناستم او تا سره د ستاسو د آزاد ټي وي نیوز په شیشه باندې تاسو له انټرویو درکوم
نو زبا وسم ډیرو زینو ته نیم رسیدلی خو زبا د خپل ولس نه د دې تحصیل دا ډیر په معذرت سره وویم چې که زه تاسو له در رسیدلې نیم نو دا به زما کمزوري نه وي دا د وخت کمی و او چې د وخت کمی و نو تاسو زما په زړه کې اوس هم اکه شانتی یې چې زه وایم چې کنه یاره دا الیکشن لږ غوندې ما ته ډیر وخت ملاو شوی وي او زه هر یو کور ته هر یو حجرې ته هر یو بیټک ته هر یو ملګري له هر یو د پټي ته هر یو ځای ته رسېدلی وي او د ملګرو سره مې ملاقاتونه کړی وي خو اگر چې دا ډیر کم وخت و او زما دپاره دا ما دا زما د کوشش نه باوجود هم زما دپاره دا ممکنه نه وه نو زه به د خپل ولس نه دا یو بخښنه غواړم چې دا به ځان ته ودروی نه کوم زه به دا کوم خو په دې وخت کې موږ د عوامي نیشنل پارټۍ د بنیامین صاحب چې کوم ایشو مونږ مخې ته راغله یو ډېر زبردست غوندې خبره ناظرینو تاسو ته به هم یو ډېر عجیبه غوندې ښکاره شي چې پیله ځل په تاریخ کې پیله ځل ما یو داسې کینډیډیټ ولیدو چې هغه دا خبره وایي په سټیج هم وایي په شیشه هم وایي په عرض هم وایي چې زما تنخواه چې کوم ده هغه به زه خپلو بچو له خپل جب ته نه بلکې د دغې قوم په بچو د دغې کونډو رنډو او د دغې یتیمانانو او د دوی په سکول او په کتابونو لګوم په دې باره کې بنیامین صاحب تاسو دا خبره چې کومه مونږ اورېدلې یا مونږ ته رسېدلې دا کوم حده پورې حقیقت دی دا ډېر ښه سوال و دا زه په دې وجه باندې وایم چونکې زه د عوامي نیشنل پارټۍ د یو خدای خدمتګار کورنۍ سره تعلق ساتم او زما دا سوچ دی چې خدای خدمتګار نوم دی د پی سبیل الله خدمت او خدای خدمتګار به سلالچ نه ساتي خدای خدمتګار به د خدای د رضا دپاره د قوم کارونو کې او بقی نو په دغه والا باندې زما دا سوچ او زما دا ویژن دی چې زه به تنخواه چې کومه زما تنخواه ماته ملاویږي د کامیابۍ په صورت نه بعد نو زما دا سوچ دی چې دغه تنخواه به زه د قوم د بچو د دې خپل تحصیل په دې چار پیچل کې به دغه تنخواه زه په کونډو په یتیمانو په یسیرانو کم خلق چې ماشومان چې د تعلیم نه د یونیفارم د وجې پاتې کیږي د کتابونو د وجې پاتې کیږي کم ماشومان چې د دوایانو نه پاتې کیږي یا داسې نور پلاهي کارونه چې هغه زما د دارې اختیار نه بباري نو هغه به دا پیسې به زه په اکې کارونو باندې په خپل ترو بیا هم نه لګوم دا پیسې به زه په خپل تحصیل کې چې د کم ځای ضرورت وي د هغه ځای د قومي جرګې زما د تنظیم په ناسته زما تنظیم به د عوامي نیشنل پارټۍ تنظیم او دا ټول ولس به ناست دي او زه دا هم یو دغه کوم چې هغه دونه شفافیت ته مونږ بوزو چې دا به مونږ چې په کوم ځای کې دا پیسې مونږ ورکو ولګو نو چې څنګه زه د ځان خیال به ساتم چې زه به دې پیسو نه ځان ساتم دکه شانتي به زه زما دا کوشش وي چې دا پیسې به په داسې طریقه باندې لګو چې دا به په جومات کې دا به په حجره کې د دې د طریقه کار به دغه کوو چې مونږ چاله ورکړي په څه طریقه باندې مونږ ورکړي او دا به انشاءالله تعالی په راتلونکي وخت کې ثابتو که خیری پتلو ته کې به مونږ بنیامین صاحب ته دا وایو چې تاسو هغه ناظرین ته کوم چې د ملک نه بار دي کوم چې په ملک دي کوم چې اورسیز دي کوم چې په خاریو کې دي کوم چې ستاسو سره سومرم چې کوم دین او ستاسو مینوال دي هغه ته تاسو سم میسج سم پیغام ورکول غواړم زه هغه خلکو لا به میسج نه ورکوم زه به دغه شکریا ادا کوم چې هغه زمونږ د پاره د عوامي نېشنل پارټۍ د پاره د لاټین نخې د پاره کم کردار ادا کوي کم کمپین د بار نه ادا کوي کوم دعاګانې کوي یو دا یو کول دی چې دعاګانې د مسافر ډېرې قبلېږي نو هغه زمونږ دپاره دعاګوم دي او هغه زمونږ دپاره باقاعده یو کمپین چلی د عوامي نېشنل پارټۍ دپاره ا د ما د ذات دپاره نه چلی ا د لاټین نخې دپاره چلی نو زما به د هغې دپاره دونه نیک خواهشات او دونه به مې د هغې نه د هغې شکریا ادا کوم چې زما سره هغه الفاظ نشته چې زه هغه په الفاظ بیان کوم خو زه به دا ووایم چې وي څانګه به نن سبا کې ګل شي
ما یې په منځ کې سری غوټې لیدلې دي نه مننه بنځین سره کچری تاسو دا جیت الله تعالی دی وکي او د بیا په شانتۍ چې کم دی ځکه چې ډیر ځای کې موږ لیدلې چې همیشه عوامي نېشنل پارټۍ موږ جیتونه لیدلې دي دا غوی موږ په سر سیری لیدلې دي کچری دا ځل الله تعالی وکړه او ستاسو دا سیرا دا پټکي بیا چې کم دی تاسو ته در په سر شو نو تاسو به دا خپل خوشحالي په کم انداز مانځئ منګه به دا خپل خوشحالي په داسې انداز باندې منځو چې منګه کمی معاشره کې اوسو نو منګه به دا ثابتو چې منګه یو پرمنه کوم یو منګه د باچا خان بابا پیروکار یو منګ به څوک بلشکونه منګه به ډیر په پرمنه طریقه باندې د الله د رضا لپاره دا کوشش کوو چې داسې یو دغه زمونږ نه سرزد نشي چې خلک زمونږ د اکابرینو هغه کمی قربانی چې دی چې هغه دغه کې چې دا دیوس سکی او مشرانو بیا سکول ان شاء الله تعالی که خیری کامیابی بر الله پاک راکی او چې کامیابی بر الله پاک راکی نو موږ به خپل خوشحالي د نپلونو په ذریعہ باندې دغه کوو د الله پاک شکر به ادا کوو او د الله پاک د دې کوم خدمت لپاره به خپل توانایي صرف کوو ډیره ډیره مننه اجی کتون کو تاسو د بنیامین صاحب خبري اور دی موږ د بنیامین صاحب شکریا ده کو چې په دې دومره قیمتي وخت کې دا غوي سر جدا کم سمره زینو کې چې کم دی خلک دا غوي په تمه ناشته دا غوي فین دی دا غوي مرګ دی بیا هم دا غینه باوجود بنیامین صاحب تفصیلا موږ له ټیم را کو زموږ سره کې ناشته تاسو سره خبره وګړي تتون کو بنیامین صاحب چې کم دی دا عوام تاسو دا عوام یې پتا سو غړي مهم دی دا ټیم هغه موږ نه بلکې دی تاسو لږ کو او تاسو او موږ مونږ ټول د بنیامین صاحب په دې خبره باندې دا غو شکریا ده کو او امید ساتو چې دا بلدیات چې کوم دی دا میرشپ چې کوم سیټ چې کوم دی بنیامین سے ولر دی الله دې وکي چې دا جیت چې کوم دی الله تعالی دوی په نصیب کی قدمونه عزت مند تاسو ته موږ دا خواست کوو چې یاد ساتئ د لاټین لخه بالکل مې روي تر بل پروګرام پورې ملک سلطان اور کی اجازه دا الله پامه